ملګرو دا اواز خو په ګرمیانو کې تاسو ډېر اورېدلی چې دې ته په پښتو ژبه کې ویلی شي مولا او په انګلیش کې ورته ګراسوپر ویلی شي. خو آیا تاسو ته پته ده چې الله پاک دې له څنګه میکانیزم ورکړی دی چې دې د لاسه دا اواز پیدا کیږي او ریسرچر د دې په حوالې سره څه وایي او دا اواز په کم وخت کې دا انسیکټ چې کوم دی دی پیدا کوي. نو په دې ویډیو کې به سره مکمل معلومات د دې په حوالې سره شریک کوم. ویډیو مخکې وګورئ او د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. ریسرچر وایي چې دې سره دوه پرونه وي او دغې پرونو په لمبایۍ کې پلیکټرم وي چې دغې ته سکریپر هم ویلی شي. د دې سره په خوا کې مایکروسکوپیک ټیت دي. کله چې دغه مایکروسکوپیک ټیت د دې پلیکټرم سره جنګیږي د دې د لاسه دا اواز پیدا کیږي. د دې اواز په پیدا کېدو کې دا 8 پیرې د مایکروسکوپیک ټیت د پلیکټرم سره جنګي نو اله د دې نه دا اواز پیدا کیږي. خو اوس دا اواز په کم وخت کې دا پیدا کوي. نو دا انسیکټ دا اواز اله پیدا کوي چې کله د دې سره د بل انسیکټ د دغه شان د خپل ملګري سره جنګي. ویم دا په هغه وخت کې دا اواز پیدا کوي کله چې د دې نه خپل فیمیل ورکه شي نو دې په هغه وخت کې دا اواز پیدا کوي. نو که ویډیو یې خوښ شوي ویډیو مخکې د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. چینل ورسره فالو کړئ. د الله په امان.